الله رب العزت چې د ډېر اهم نصیحت زموږ ټولو دپاره خصوصا د مسافرو دپاره وایي هغه څوک چې الله رب العزت تعالی د هغوی د تربیت ذمهواري درکړې ده یا ته یې په هغوی باندې مشر کړې د هغوی سره به ښه معامله کوې. یو سړی ستا ماتحت دی، ته پې الله مشر کړی، هغې کې ګوره ستا بچي مرالو، ستا مزدوران، ستا بل کشر، ته په یو علاقه باندې مشر یې، هغه ستا کشران دي. یو سړی په ملک باندې باچا دی، د ملک کې چې کوم خلک اوسېده د هغه کشران دا ټول پکې دنده راغلي چې د چا چې تا ته ذمهواري درکړی شوې ده د هغوی سره به ښه معامله کوي، د هغوی سره به احسان کوي. یوه ده او دویمه ده چې شکر د الله ادا کړه چې ته یې لا په بعضو مخلوقاتو اوچت کړی. دا شکر مقام دی چې الله رب العزت له تعالی دومره مرتبه درکړې ده چې ستا نه ماتحت دي هغه خلک چې هغه هم ستا په شان انسانان دي، نو د دوی سره ښه کول. بیا وایي چې ما ته وی د رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره را رسېدلې ده فمن کان له خول، الله رب العزت چې چاله داسې څوک ورکړي چې د هغوی ذمهواري د ده په غاړې فلیحسن الیهم، رسول وسلم وایي د هغوی سره به ښه کوي. د هغوی سره ښه کول څه دي چې ته د هغوی حقوق ادا کړي. هر څوک چې ستا نه کمزوری دی، ستا ماتحت دی، ته به د هغه حق ادا کړي. بیا یې ورته دا ویلي چې الزم الادب فی من ولیت امر ادبي، الله رب العزت چې تا ته د چا ذمهواري درکړې ده چې ته به ده ته ادب ښیې، نو هغه ته به لازم ادب ښیې. ومن یجب علیک النظر فی امره، او هغه څوک چې الله رب العزت تا ته ویلي دي چې ته به د ده خیال ساتي. دا څوک دی اوس؟ دا زموږ د اولاد دی، زموږ کشران، هغه وروڼه دي که هغه نور خپلوان دي. وی رسول صلی الله علیه وسلم دا خبره ذکر کړې ده چې تاسو کې هر سړی ذمهوار دی او هر یو نه به د هغه د ذمهواري تپوس کېږي. ما چې تاسو ته وایي چې د مسافرو دپاره دا خبره ډېره اهمه ده. ولې مې وي؟ زموږ دا بچي دا زموږ سره امانت دی، ګورې د دې به الله تپوس کوي. دا خپلوان، دا بیبیانې چې کوم زموږ خواوشا کې دي او ذمهواري زموږ په غاړه ده، الله رب العزت به دوی تپوس کوي. مشکل دا دی چې زموږ ذهن کې یو ټکی دی، بس هغه ده چې الله به دوی د رزق تپوس کوي. دا خبره صرف د رزق نه ده، د رزق خو به الله تپوس کوي، دا صحیح خبره ده چې تا ته د چا ذمهواري درکړی شوي او ته هغوی له اسباب د رزق ګورې. رزق ورکوونکی خو الله دی، خو ته اسباب لټې. نو که ته دې کې غفلت وکړې او کوتاهي وکړې، الله رب العزت به تا نه تپوس کوي. خو صرف مسله دا نه ده که نه، د هغې نه مخکې یو بله غټه مسله ده. د دې خلکو د دې کومو چې ذمهواري موږ ته راکړی شوې ده چې دوی ته به ادب ښیې، دوی ته به سړیتوب ښیې، دوی ته به دین ښیې، دوی ته به عقیده ښیې، د دوی د آخرت هم غم کول غواړي، د دې به هم ګوره الله تپوس کوي. دغه شان د دوی د دنیا به هم غم کوي، د دین به ولم غم کوي، د دنیا به ولم غم کوي. د دین په غم کې ډېر خلک کوتاه دي. موږ صرف دا وایو چې زه مسلمان یم او زما بچي مسلمانان دي، کیسه ختمه شوه. تا چېرته ته د دې بچو سره ناستې، تا دې تپوس کړی چې دوی څه نظریه او څه عقیده ده؟ خصوصا نن سبا خو د سوشل میډیا دور دی، هر سړي سره موبایل او چې څه یې واورېدو څه یې وکړو. اوس څه پته لګي چې دوی څه اورېدلي دي، څه یې کتلي دي او په څه روان دي؟ تا دې چېرته تپوس کړی؟ تا چېرته دې بچو ته د مونځ اودس ویلي دي؟ تا ورته ویلي دي چې دروغ به نه وی، دوکه به نه ورکوې، نشې به نه کوئ، ګیره به نه خورې، پیسې به په ځان پسې نه راکاږي؟ دا ذمهواري دی زموږ د ټولو. دغه شان هغه زنانه چې هغه ستا دپاره حرامې دي، د هغوی سره به نه میلاوېږي، هغوی سره به مصافحه نه کوې. دغه شان د لوڼو تربیت دا زموږ ذمهواري. یوازې مسله دا نه چې زه ورته ډوډۍ وګورم او خېټې ته ور واچوم، مسله صرف ډوډۍ نه ده، ډوډۍ نه به دوی نه پاتې کېږي. لویه مسله زما او ستا په ذمه هغه دا دی چې موږ د دوی د دین غم وکړو، د دوی د آخرت غم وکړو. رسول صلی الله علیه وسلم تله چې کله وفات کېدو، قصه ما هم دې جومات کې ذکر کړې وه تفصیلا. ابو طالب چې کله وفات کېدو، د آخري وخته پورې د رسول وسلم کوشش څه چې دې کلمه ووایي. ولې کلمه په دې پې ویله چې د ده د آخرت هغه مسلې چې دی اسانه شي او الله دې د جهنم نه بچ کړي، جنت ته بوځي. دا صحیح مینه وه د خپل تر سره.
که دا مینه ستا د خپلو بچو سره یي که نه، نو ته په دوی باندې په صحیح معنو سره مین چې زما دا بچي په آخرت کې الله د جهنم نه بچ کړي او جنت ته لاړ شي. زما دا بیبي او ښځه دا وایي زما دا خاوند، زما دا مور پلار، زما دا رور، زما دا خور، چې دوی الله رب العزت جنت ته بوځي. دا حقیقي مینه، دا کول غواړي د خپلوانو سره. موږ صرف مسله ډوډۍ کته او ډوډۍ بره، تنخواه کته او تنخواه بره، او صرف همدغه غم راغستی. د یو سړي بچی د هغه په مخ کې د جهنم په لار روان دی. موږ څنګه دې پلار ته ووایو چې دی د خپل بچي سره محبت کوي؟ د دنیا دا مسله زه اکثر درسونو کې ما ویلم دا خبره او ویم چې د دنیا دا مسله کې یو سړی د بچي دپاره ډېر سره پیدا نه کوي. دا د نصیب خبرې دي، کله انسان کوشش وکړي خو ډېر څه نه وي او دې بچي ته نعمتونه کم شو. موږ به دا وایو چې زه کور کې کم سهولیات چې دي هغه ورته نشتي، ګرمي ده، خولۍ پرې راماتې دي، پنکه ورته نشتي. صحیح ده؟ دا سخته به څومره خو یو څو کاله ده که نه، بل د الله طرف نه راغلي خبره د نصیب کې نشته. دی به د یو څو کاله سخته برداشت کړي، داسې سخته دم نه، خو زه برداشت به یې کړي. خو چې یو سړی هغه همیشه او ابدي ژوند یې تباه و برباد شي او جهنم ته لاړ شي. صحیح شو، ده په دنیا کې په عیسیانو کې ژوند هم تېر کړو، د په ښه موټرو کې هم وګرځېدو، دته د میاشت په آخره کې ښه تنخواګانې میلاوې دي، پلار به ولسمې پیسې لګېدل، هر څه دته میلاو شو. د دنیا چې کم نعمت ته هغه د سره دی. انجام اخرنی دا دی چې لاړ جهنم ته. ته آخر دې بچي له کړي څه دي؟ تا دې بچي له څه کړي چې ته یاد کړې چې او ما دې بچي له دا کړي دي؟ نو زموږ په غاړه باندې دوه خبرې دي، دین او دنیا. موږ به د خپلو کشرانو کې هر هغه سړی راغی چې ستا په ذمه دا دي چې ته به د هغه تربیت کې، د هغه ساتنه به کې، او دې کې هغه مشران هم رالو چې ذمهواري ستا د هغوی د ساتلو، لکه مور و پلار، نیا نیکه، هغه چې ته پرې خرچه کې تا سره دي، تر دوی ذمهواري د دین او د دنیا. صرف مسله د دنیا نه ده، د دنیا مسله ګوره اسانه ده، ګرانه خبره هغه د دین ده، ځکه چې هغه تعلق ساتي د آخرت سره، او آخرت هغه ژوند دی چې هغه د همیشه ژوند دی. نو دا ډېره اهمه مسله ده. اکثر مسافر ټلیفون وکړي، صرف دغه تپوس کوي سکول ته ځي که نه ځي، بل تپوس دا کوي کار له وزي راوځي که نه، بل تپوس دا کوي چې پټي ته تللی دی او که نه دی، د ځمکې مسله څنګه شوه، د جیداد مسله څنګه شوه. اصل مسله هغه دا ده چې ته ټلیفون وکړي، ته شروع د دین وکړي چې د دینداري څنګه ده، دې منزله ځي، دا تپوس یې راته کړی، دې د چا سره کیني پاسي، د ده معاملات څنګه دي، د ده کردار څنګه دی. بې له هغې نه بعد دنیوي تپوسونه ترې وکړه، هېڅ خبره نه ده. او ځکه وایي امام مالک وایي ما ته دا خبره را رسېدلې ده چې رسول صلی الله علیه وسلم یو پیر فضل ابن عباس ته دا خبره کړې وه. فضل ابن عباس دا د رسول صلی الله علیه وسلم د تره زوی، هغه ته یې وی د دې خپلو بچو په باره کې ورته وی او د دې خپلوانو په باره کې اخفهم فی الله عز وجل، دا خپل کشران وی د الله نه یروه. دا رسول صلی الله علیه وسلم وی نصیحت کړی فضل ابن عباس. او دا خبر امام قرطبي په خپل تفسیر کې هم راوړی ده او امام احمد هم دا روایت راوړی. خپل کشران ویرو د الله نه، چې د الله نه دې ویرول که نه ستا ټوله مسله اسانه شو. که بعض ملګري راشي وایي زما بچي زما ادب نه کوي، زما احترام نه کوي، زما بچي ما سره دا کوي، دغه کې تاسو به لیدلي، او دا خو غالبا هر معاشره کې دا مسلې، د هغې یو وجه دا ده چې ده د خپل بچي د الله نه نه دي هېرولي. او داسې شاذ او نادر کېږي، داسې هم کېږي ورې چې سړی د الله نه ویري، خو د هغوی په نصیب باندې هدایت نه او بدبختي، خو دا کله ناکله کېږي. نور اکثر چې بچي بد عمله یي که نه، دې کې د مور پلار لاس وي، هغه لاس داسې چې دوی یېرولي د الله نه نه دي، او چې د الله نه دې ویرو که نه دې ته مه یېرېږه. تاسو ته دا پوته شتي نن سبا داسې حالات دي که نه چې مور پلار د بچو نه یېرېږي، په ما ګزار ونه کړي، ما سره بد اخلاقي ونه کړي، ما له څه جواب داسې د خلکو مخکې رانه کړي وبه مې شرموي. د دې څه وجه ده چې دا پلار او مور د بچي نه یېرېږي؟ وجه یې دا ده چې دا بچی د الله نه نه یېرېږي. که چېرته ستا دا بچی، ستا دا کشر د الله نه یېرېدو که نه، بیا ترې مه یېرېږه. د
لکه چې د الله نه چې یېرېږي نو هغه ته پته ده چې زما د دې مشر په ما باندې حق دی، زما د دې مور پلار په ما باندې حق دی. که غواړئ چې الله ته م غاړه م ازادي شي، الله ته م غاړه ازادي شي، او غواړئ چې د دې بچو نه خوند واخلئ، دوی ستاسو ادب وکړي، ستاسو احترام وکړي او تاسو سره ودرېږي په سخته کې، نو د هغې دپاره دغه نصیحت باندې به عمل کې چې اخفهم فی الله عز وجل، د الله نه به یېرئ. دا به ورته وښایي چې په بره په عرش باندې اسمانونو د پاسه یو رب دی، د هغه نه یېرېږه، نه بچیه دا داسې به نه کوي. او دا د وړوکوالي نه خلک ترتیب راوالي، دا داسې هم نه کېږي چې دی به 100 کالو ته ورسي او ته به ورته وروسته بیا مسلې دي. د ماشوم تربیت د وړوکوالي نه به دقه شان کړي چې دی وړوکی دی قدم واخلي او دی لږې لږې خبرې زده کړي، د دې ځینه د تربیت شروع شو. تربیت هغه 100 کالو کې بیا نه کېږي، 10 کې نه کېږي، د وړوکوالي نه تا تربیت شروع کړی چې ورسره روان وخت په وخت ورته نه الله په دې ناراضه کېږي، نه داسې به نه کوې، دا د الله نه دی خوښ، دا کار د الله خوښ دی. په دې چې دا بچی رالوی شو که نه، نو باذن الله سبحانه وتعالی ستا دا بچی دی به په هغه بچو کې چې ستا ورپې سترګې یخېږي او تعالی به الله د هغه د لاسه عزت د دنیا او د آخرت